وزیرستان جون ته خپل یو تاریخ لري په وزیرستان شه کني ګرم پانا علاوه به خپل جون ته یو منفرد تاریخ لري دا کني ګرم د برکی قوم مخصوص علاقہ دو چې برکی قوم پکښه ابود ده او پکښه پندېږي دغه برکی قوم تاریخ څخه داستای چې محمود غزنوی چې کله په سومنات باندې اٹیک کولیو بیا په دم باندې 17 حمله وکړلې دای ناکام شو او اخر ته ورته ویل چې دا یو برکی برکی قوم دی په یمن شهدار والا او دا ډېر بهادر جنگجو قوم دی بیا د هغه قوم رواسلو چې کله یا تاټیک ته وکړه سومنات یې فتح کړ بیا چې کله دغه په دای علاقہ باندې افغانستان ته تیرېدل بیا دنه څخه سون پتې شول وزیرستان شه پتې شول هغه دلته ابودی وکړه او د یغنا دا شهر بیا ابود شو چې داستاویز یې کني ګورم دغه علاقے چې کوم برکی قوم دی دا یو مخصوص زبان وی یخته وی اورمړي زبان چونکه اپریشن نه بعد داخلک دغه جنا مایګریټډ شو ویس دا زبان ها ور سرا ورکاوین کېدو اویلې چې په دغه ایریا شه اورمړی زبان ویل شي او په لوندې علاقې شه پښتو اردو دا ور سرا میکسول ویس دغه علاقې ته یو غټ نقصان دا دی دا په وزیرستان شه دا اورمړی زبان یو یونیک زبان دی جون ته یو حیثیت لري خو ویس چونکه داخلک مایګریټ شه د زبان ها ویس تقریبا اورمړی زبان ویریږي او بدلېږي او نو دا د دغه شهر یو غټ لاس راوندای د دغه خلک یو لاس راوندای چې دغه زبان ورکی کیونکه زبان دغه یو پہچان دی اورمړی زبان نو حکومت ته دا پچار دو چې دغه زبان دې پورا دغه زبان دې پرزرویشن دې پورا یو سٹیپ اخلي او دغه سٹیپ په بهترین حال دا وی چې دغه پورا اورمړی اکیډمی سپورټ وشي یا ورته جوړ شي او وسره وسره دغه خلک په دغه خپل علاقې سره واپس آبادکاری وشي زبان سارا د میډا ته غړغړ زیوراتینا دي چې هغه زیوراتینا د تقریبا د 1000 سال نه یا تا قائم دي یا تا مختلف زیارت د لر لر ل خلق و تر درمي لکه څنګه د سلیمان خیل نیکه پروتای سلیمان بابا دغه چې کی مزار دی دغه غا جوړ کړی دی اکبر بادشاه جوړ کړی دی هغه وسم په کانی ګرم شه دی دا سه میاش کارجن دی دا یو فیمس پیرو خاطر شوه د درکر شوه او دا سه چې کیم د پښتو ادب یو نوم دی او پښتو ادب سٹارټ کاوه هغه دی پیر روشان پیر روشان ه د دغه علاقې سره تعلق لري دغه چکیم جسد دی د جسد چکیم سار دی هغه ها یی چې تا پوره په یو مزار شه او نن سبا چې کوم حالت دی د اپریشن نه بعد دا باغات او دا زراعت ولا چې کوم کلټیویټډ ایریا دو دا مکمل د اسمر کا چې غیر ابودا دو دا واج نه چې د یو په مسله هشتا او ور سرا چې کوم دا 9-10 سال تیر شول دا ونه به یار مددگار شول دا باغات به یار مددگار شول ا دې وسه پر به یار مددگار دی نه حکومت ته وجو ورکوي نه د عوامي واس پکې راشي چې دا بوت کوویل چې د سہولیات حقوق دان دی د خلک خپل رعایت شوی نشته دی او دغه بغیره څنګه بوت کو نو میرا حکومت ته چې کوم سټیک هولډر دی دغه علاقې ته دا اپیل دی چې دا یو قدیم شهر دی قدیمیت ته بخښه د دغه د ابو داوله پر د خصوصي توجه ورکو دا خلک در به در دی دغه ته د امداد ملاو شي دغه ته د سپورټ ملاو شي چې دا علاقې بیا ابو ده شي او دا علاقې خپل حسن اور چې کومه روشنايي دی بحال شي.